په لکه مروت کې د نامعلومه وسلوالو له طرفه ډزې شوې دي. د کمی په نتیجه کې یو دنمړ او دوه تنان زخمیان شوې دي. د زریو تر مخه پیخا پسرای نورنګ کې د کرم سین په غاړه راغلی ده. د زریو تر مخه د مړ شوې تن تعلق د چی چی پی سره مو د ډزو نه پس دغه وسلوال د زینه په تیخته کې کامیاب شوې ده. په لکه مروت کې د نامعلومه وسلوالو له طرفه ډزې شوې. د کمی په نتیجه کې یو تنمړ او دوه تنان جوبل شوې دي. د زریو تر مخه پیخا پسرای نورنګ کې د کرم سین په غاړه راغلی ده. د زریو تر مخه د مړ شوې تن تعلق د ټي ټي پی سره مو د ډزو نه پس دغه وسلوال د زینه او تختېدو. لکه مروت کې د نامعلومه وسلوالو له طرفه ډزې شوې دي. د کمی په نتیجه کې یو تنمړ او دوه تنان جوبل شوې دي. د زریو تر مخه پیخا پسرای نورنګ کې د کرم سین په غاړه مخې ته راغلی ده.